د جنگ پیرزوینه. څو څلوېښت کلونه وړاندې چې ناورین راغلی نه و، چې د جنگ بلا مو روږدي په کور نه وه، خوشحالي که ډېره نه وه، غم هم لږ و. ژوند د غره د چینې غوندې، ژوند د غره د چینې غوندې روڼ و، خوږ و او د مځکې پر سینه باندې بهاند و. اخترونه له خندا له سولې ډک وو، مینه نه وه د کینې لړم چیچلې، خپلوي ډېره وروري ډېره بېلتون نه و، لوی د لوی زغم خاوندان وو. خوشبویي یې معطر ساته هر لورې، واړه واړه د وطن د باغ ګلان وو، واړه واړه د وطن د باغ ګلان وو. څو څلوېښت کلونه وړاندې چې د سولې زاړه الوته بېډاره، چې د جنگ د ښکاري لومه توپک نه و، بدمرغي به وه خو دومره ډېره نه وه. ژوند له ډاره داسې زړه نه و بایللی لکه خپور یې چې سرطان وي په بدن کې. اخترونه نه و دغسې پټخولي لکه ورا د یوې یتیمې خوارې پېغلې. مینه نه وه د تورتم سپیو داړلې، نیستي ډېره وه خو لوکه د مرګ نه وه. لوی د لویو لویو لارو لارویان وو، نه بلا وه نه پیری وو او نه دیب وو، د کمکیو د جنت غوندې جهان وو. یو څو دېرش کلونه وړاندې هوا ډکه شوه له زهرو، پر وطن مو داسې تور باران راوشو چې راشنه یې پر هر لور کړل د جنګ زړي. د ماتم بلا شوه لنګه، خوشحالي یې کړله بوره په هر کور کې، د خندا په ماشومانو وینې کای شوې، ژوند د سرو لمبو په ډنډ کې لوغړن شو. اخترونه واړه دومره ماتمي شول چې یې واغوستله بڼه د پاتاو. جنگ مغول شو او د مینې پت یې لوټ کړ. جنگ مغول شو او د مینې پت یې لوټ کړ. سترګې سرې شولې، وژل د خلکو خوی شو، لوی د لویو توپکونو توپکیان شول، ګاونډیانو ورته جوړې پټاخې کړې، واړه ټول د جنگ د لوبو اتلان شول، واړه ټول د جنگ د لوبو اتلان شول. یو څو دېرش کلونه وړاندې چې د مرګ موسم راغلی، د ژوند فصل غواړي وینې اوبه نه څښي، د انسان د وجود بوټی چې راشین شي، بس یا غوڅ شي یا د جنگ ژلۍ پرې وشي. کرونده د ژوندون ورځ په ورځ وچیږي، اخترونه سنګرونه اتڼونه پکې ورځ په ورځ ورکیږي، د ډولونو سینې څیرې په مرمیو، پټ فریاد یې تر غوږونو نه رسیږي. اخترونه لکه رسم د جنگونو د روزنې په کتلین د خوشحالیو لمانځل کیږي، د عیدګاه د جوماتونو په خطبو کې مرثیې د ژوندانه اورول کیږي. لوی د لویو دکانونو خاوندان شول، پکې ایښې وسلې د مسالې وي، توپنچې، توپک، ټانکونه او مرمۍ وي، واړه واړه ښه په منډو ور روان وي، چې پیسې جمع کړي وي اختر ته، نه میوه او نه خواږه ورباندې واخلي، وسله واخلي، زړه یې سخته ډېر خوشحال شي، د اختر جامې چې واغوندي راووځي، یا ورور ولي یا ملګری وسله وال شي. بس یو څو کلونه وروسته چې د جنگ میوه پخه شي، بس یو څو کلونه وروسته چې د جنگ میوه پخه شي او د ژوند د دغه وچ راده په غاړه پاته څو د سولې زاڼې هم رامړې شي. باچاهي شي په هر لوري د مرګونو، لوی واړه له یوه لبه وسلوال شي. ژوند مو واړه د جنګونو زنداني شي، دا خواخوږې ګاونډی به مو خوشحال شي، دا خواخوږې ګاونډی به مو خوشحال شي.
څو څلوېښت کلونه وړاندې چې ناورین راغلی نه و، چې د جنګ بلا مروږ دې پر کور نه وه، خوشحالي که ډېره نه وه غم هم لږ و. ژوند د غره د چینې غوندې روڼ و، خوږ و. ژوند د غره د چینې غوندې روڼ و.